چترال کې امریکایي وګړي د مارخور سیزن لومبي ښکار کړي. امریکایي وګړي د ملکی تاریخ تر ټولو لوی بولی لګول سره د کشمیري مارخور ښکار کړي. یو اتیا کلن امریکایي وګړي د 9 کروڑ روپو نه زیات رقم پر مټ ترلاسه کړي. د وایلډ لایف چارواکو ویلي چې د مارخور عمر 11 کال او د ښکار اوږدوالی یو کم 50 انچ دی. یاد دی چې د ځنګلي حیاتو محکمې اکتوبر کې د مارخور د ښکار پاړه پرمټونه نیلام کړي.